بې پایلې مینه. شاکر سره خبرې کولو څخه وروسته بیرته ماښام کور ته ستون شوم. د کمشنر صاحب په تندي کې 12 بجې وي. په زینو کې خپلې کوټې ته دوهم منزل ته روان وم چې د کمشنر له قهره ډک اواز زما له پښو څخه ځمکه وتښتوله. ودرېږه. مور سجاد او وریندار له کوټې څخه راووتل. پلار نن د یو حقیقي کمشنر په شکل ولاړو او زه د یو مجرم په حیث مخې ته یې ولاړم. ښه نو ته لندن ته نه ځې؟ زه به لندن ته لاړ شم که تاسو له مولوي صاحب سره د کړې بې ادبۍ بښنه وغواړئ. کمشنر د خبرې اورېدو سره راچغه کړه. څه؟ ښه نو ته غواړې چې تقاعدي کمشنر امجد رضا نن له یو معمولي مولوي څخه بښنه وغواړي؟ دا خبره دې له مغزو څخه وباسه. نو بیا تاسو هم دا خبره هیره کړئ چې زه به ستاسو خبره ومنم. ما د پاس تلو نیت وکړ. ته لکه چې د دې خبرې نه بې خبر یې چې د کوم چت لاندې تاسو محترم اوس ولاړ یاست هلته صرف او صرف د امجد رضا حکم چلیږي. ما ته پلار داسې اختار راکوو چې که زما خبره دې ونه منله نو له کوره دې وباسم. او ما ته په دې خبره څه حیراني هم ونه شوه ځکه زه پوهېدم چې امجد رضا به یوه نه یوه ورځ ما سره داسې سلوک کوي او لکه زه چې کوم لوی مجرم یم د مینې مجرم او د دې جرم بښنه هم په کوم کتاب کې نشته. نن زه هم د خپلې کورنۍ په عدالت کې د عشق په تور نیول شوی ولاړ یم. زه د کمشنر په لور نږدې شوم. نو آیا زه دا وګڼم چې ما ته په دې کور کې نور د اوسېدو اجازت نشته؟ مور مې پوهه شوه چې خبره نوره په خرابېدو روانه ده. ها نزویه موږ به ولې داسې غواړو؟ موږ خو بس دا غواړو چې تا هغه جینۍ له خپل زړه څخه وباسه. ما ته د هغې د خپل زړه ویستلو څخه د دې کور پرېښودل اسانه کار ښکاري. زه بیا د تلو لپاره روان شوم. مور غږ وکړ. هماده دا څه وخت دی؟ کمشنر د غرور په خندا کې وویل پرېږدی هغه په 2 ورځو کې به معلومات وشي. دې لا تر اوسه د تیز لمر مزه نه ده څښلې. په کوټه کې 2-3 ایسي لګېدو او تصفیه شوي اوبو څښلو والا شهزاده ته له کور څخه بهر د سختۍ او مشکلاتو څه پته ده. که یوه شپه له کور څخه بهر تېره کړه نو د عشق دا پیری به یې له سر څخه والوځي. دا خو په خپلو پښو مزل هم نشي کولی. وایه که نه خانه چیرته چې تلل غواړې هلته لاړ شه یا موټر چلونکي ته ووایم چې تاسو محترم ورسوي. زه د کمشنر خواته نور هم نږدې شوم. ماشوم ته په پښو مزل کول پلار او مور ښیي. خو افسوس په دې خبره راځئ چې تاسو دواړو خواو ما ته په خپلو پښو مزل هم نه دی ښودلی. خو وخت خلکو ته هر څه ورزده کوي. هغه هم په هغه وخت کې چې د انسان مور او پلار هغې ته ښودل هیر کړي. زه به د ایسي کوټو او تصفیه شوو اوبو څخه پرته ژوند کول زده کړم او که چېرته زده مې هم نه کړل نو دا خو واورئ چې ستاسو خواته به بیا رانه شم. مور په چغو شوه. سجاد هم داسې بوت پاتې شو او پلار هماغه شان د سګرټ څخه لوګي پورته کول. زه ترې راووتم. زما مخې ته د ښار پراخې کوڅې پرتې وې خو نه پوهېدم چې په کوم لورې لاړ شم. پلار رښتیا ویلي وو چې زه خو پیاده مزل هم نشم کولی ځکه لا تر اوسه مې د پیاده تلو ضرورت نه دی حس کړی. ما د دې ښار ټولې کوڅې په هماغه موټر کې په ګرځېدو لټولې وې او د دې ښار له کونج کونج څخه خبر وم. نن په دې لاره پیاده تلو راته د دې لارې اصلي اوږدوالی او اصلي منظرې وښودې. وایي چې هر انسان د دنیا د بدلولو خبرې کوي خو د خپل ځان بدلولو هڅه یوه ورځ هم ونه کړه. نن ما د خپل ځان بدلولو هڅې پیل کړې وې. د لږ وخت پورې د یوه بڼه مخې ته ناست وم. په خپل حالات مې غور کوو. زما په جیب کې صرف 200-300 روپۍ وې. خپل د بانک کارت مې د پلار مخې ته غورځولی وو. نه پوهېږم چې دا پیسې مې څنګه جب کې پاتې وې. شپه ورو ورو په پخېدو وه او خواوشا خلک خپلو بچو لپاره د حلالې روزۍ ګټلو څخه وروسته د کورونو په طرف روان وو. په لږ ساعت کې بڼ هم له خلکو څخه خالي شو. ماخوستن پوخ شوی وو او د بڼ څوکیدار راغی او د بڼ بندېدو خبرې راته راکړ. خو نن ما سره هیڅ نشته. زه د چا کور ته لاړ شم؟ کوم ځای چې ما د وړوکوالي څخه خپل کور ګاڼه هغه خو د کمشنر صاحب عدالت وخت. که خبره منې نو دلته اوسېدلی شي که نه اوسه. د داسې مور او پلار سره ولې موږ په وړوکوالي کې یو قرارداد نه لاسلیک کوو چې په هغې کې ټول شرطونه وي چې هر کال باید ماشومانو ته واورول شي چې دې 4 دیوالۍ ته خپل کور ویلو سوچ هم ونه کړو. د شپې تیارې اوس ټول ښار په خپلو وزرونو کې نغاړلی وو.
په روانه کې مې په یو عام روغتون سترګې ولګېدې چې په وړوکوالي کې زه او کامران ډېر زیات په دې لاره تیر شوي وو. زما شپه نن په همدې روغتون کې ده. ډېر نظر مې واچوو. اخر مې نظر په یوې چوکۍ پرېوته او په هماغې څملاستم. ډېره موده وروسته د داسې شنه اسمان لاندې پروت او د ستورو سره مې خپل اوازونه ویشل. په وړکتوب کې چې به کله هم د نیا کور ته لاړو هلته به کټونو کې د شنه اسمان لاندې پراته او نیا به راته د حیواناتو ډارونکي کیسې اورولې. موږ به ستورو سره خبرې کولې. هغوی به راته هم خندل او زمونږ کیسو ته به یې په پټه غوږ نیولی وو. دا ستوري هم ډېر وفادار وو. زمونږ د ویده کېدو نه مخکې به یې مونږ هیڅکله یوازې نه پرېښودو. اوس له دې ستورو څخه شرمېدم ځکه دومره ډېر وخت تېر شو او ما له دوی نه پوښتنه ونه کړه. خو بیا هم په دې یوازیتوب کې زما خواته راټول شوي دي او زما څخه هیڅ کوم شکایت او ګیله نه لري او زما دردونه په خپلو منځو کې ویشي. په ماشومتوب کې د هر ماشوم یو یو د خوښې ستوری وي. دا د کامران وو، دا د نګهت او دا یې بعد د ځان لپاره پرېښی وو. ها همدغه زما ستوری وو، له ټولو څخه پړقېدونکی ستوری. زما به تل پړقېدونکي شیان خوښېدل. هغه ستوري خو هماغسې وو، له ټولو څخه روښانه، د ټولو څخه بیل. دا ټوله دنیا ولې زما دښمنه ګرځېدله؟ دا زما نه ولې د اول نه تر اخره د مینه کوونکو دښمنه ده؟ همداسې پوښتنې مې له ځان څخه کولې او بیا مې ورته ځوابونه لټول تر څو ټوله شپه راباندې تېره شوه. زه هله له خوب څخه راپورته شوم چې زما له ملګرو ستورو څخه یوازې یو څو راسره پاتې وو او نورو ټولو راڅخه خدای پاماني اخیستې وه او په ونو کې د مرغیو بچو د چڼ چڼ اوازونه پیل کړي وو. شاید د مرغیو کورونه هم زمونږ په شان وي. اول دوی هم له خوبه پاسي تر څو ماشومانو ته د خوراک لپاره څه تیار کړي او بیا ماشومان له خوبه پاڅول کیږي. د روغتون له یو کوچني جومات څخه د الله اکبر اواز پورته شو او خلک د سهار د لمانځه لپاره د جومات په لور روان شو. ما یو څه لپاره دې لمونځ کوونکو ته کتل. سترګې مې وسولولې او بیا زه هم د یوې نوې جذبې سره د جومات په لور روان شوم. زه تر اوسه دومره وختي د لمونځ ادا کولو لپاره کوم جومات ته نه وم تللی. دا څنګه خلک وو او دا څنګه جذبه ده چې دا خلک د جومات په لور راکاږي. د لمر وړانګو د ونو پاڼو ترمنځ ځمکې ته رسېدلې وې. د ژوند کاروبار پیل کېدو والا وو. شاید چې د کوم غټ ډاکټر د راتلو وخت وو ځکه د روغتون څوکیدارانو موږ ته له هغه ځایه د وتلو ویل. زما هسې هم نوره دلته د کېناستو اراده نه وه. زه باید د شاکر کور ته تللی وی. شاید هغه پرون د مولوي صاحب کور ته تللی وي. شاید د هغې سره کومه نوې خبره وي. ما په ناپامۍ په جب کې لاس دننه کړ نو د کاغذ کشار مې محسوس کړ چې ومې کتل نو هماغه د سلو لوټو د روغتون سره خوا کې ټانګوال ته مې اشاره وکړه او د پخوانۍ بنګلې په لور روان شوم. په هغه ورځ زه پوهه شوم چې د ټانګې شاته سیټ کې انسان ته د دنیا ټولې منظرې ښکاري. شاکر چې همدا اوس له کور څخه د وتلو په حال کې وو زما په لیدو ځای په ځای ودرېد او بیا یې زما خواته را منډه کړه. تر لږ وخت یې راته داسې کتل لکه زه چې د کومې بلې دنیا څخه راغلی یم. هماده تاسو چیرې تللي وئ؟ شپه مو چیرته وه؟ له ځانه دې څه جوړ کړي دي؟ شاکر زه له ځان سره خپل کور ته بوتلم ځکه ما نه غوښتل چې پخوانۍ بنګلې ته لاړ شم. شاکر دروازه بنده کړه، زه یې کېنولم تر څو شاکر شیدو چای او ورسره هګۍ پخه کړې وه. زما زړه ته هیڅ نه کېدل. د شاکر په ډېر ټینګار مې یو ګوټ چای له ستوني څخه تیر شو. ما له شاکر څخه د مولوي صاحب په باره کې پوښتنه وکړه خو هغه ویل ته راته خپل حال وایه. ما ورته وویل زه ښه روغ جوړ یم. ما د مولوي صاحب د کور باره کې خبرې اورېدل غوښتل خو هغې اول زمونږ د کور باره کې شروع وکړه. شاکر چې کله زمونږ کور ته تللی و نو د کور څوکیدارانو ورته د شپې د حالاتو باره کې ټوله کیسه اورولې وه. د شاکر په وینا مور لږه خفه وه خو پلار او سجاد دواړه په دې مطمئن وو چې سبا د ورځې به بیرته کور ته راشي. وړوکې بعد زه ټوله شپه د ملګرو په کورونو کې لټولی وم. ما شاکر ته ونه ویل چې زه د شپې چیرته وم. د شاکر ټولو پوښتنو ځواب کې مې همدا یوه پوښتنه کوله ته د مولوي صاحب کور ته تللی وې؟ هغې وکړه خو خیرت دی که نه؟ شاکر زما د خبرې په اورېدو غلی شو. ورغلی وم. مولوي صاحب خو د هماغې ورځې نه په کټ کې پروت دی. له کومې ورځې نه چې ستاسو له کور څخه راستون شوی دی په ټول کور کې ماتم دی. نور نو ماته د خبرې کول سم نه ښکارېدل. بس د هغې پوښتنه مې وکړه او بیرته راغلم. له هغې صدمې څخه یې حالات خراب شوی دی. د شریف سړي ټول ژوند د هغې غیرت او عزت وي هماده. که څوک په هغې هم ګزاره وکړي نو بیا ترېنه یو بې ثابت جوړ شي.
زه پوهېدم چې دې وخت کې د مولوي صاحب په کور کې څه قیامت دی. شاکر ډېر سم کار کړی و چې له کومې پوښتنې پرته له هغه ځایه راستون شوی و. نو زما ناسته دلته بې ګټې وه. نو د تلو لپاره ودرېدم. شاکر زما لاس ونیو. چېرته روان شوې حماده؟ زه تاسو چېرته هم نه پرېږدم. زما منزل اوس نشته. په کومې لورې چې لاړم په هغې به تللی یم. ما ته د خپل ځان پیژندلو یوه موقع په لاس راغلی ده. زما له ودرولو څخه دا موقع هم له ما څخه مه اخلئ، که نه په ټول ژوند کې به د پلار سره څه چې د خپل ځان سره هم سترګې مخ نه کړای شم. شاکر زما له عادت څخه باخبر و چې زه یو ضدي انسان یم. د هغې سترګې له اوښکو څخه ډکې شوې. هغه پوهېده چې زما ټول ژوند د ګلونو په بستره تېر شوی دی. دا سختي به ما ډېر ژر ویلې کړي. هغه په دې هم پوهېده چې زه نور ډېر وخت دلته نه پاتې کېږم او دا سختي اوس زما تقدیر دی. هغه هم را سره پاڅېد او د دروازې پورې را سره راغی. د وتلو سره مې سترګې په نګهت ولګېدې چې په دروازه کې ولاړه او د خپل څادره په پیڅه کې اوښکې پاکولې. زه لږ مخکې لاړم او شاکر مې کور ته ولېږه، ځکه هغه باید خپلې دندې ته په وخت تللی وی، ځکه د کمیشنر توبیت خو هسې هم د شپې نه خراب و. شاکر ډکې سترګې بېرته روان شو. په سړک تر ډېره همداسې پیاده لاړم. نو بیا مې ټانګې والا ته وویل تر څو ریلوي سټیشن ته لاړ شي. ما ته ښه یاد دي د کامران یو خپلوان په رس کې یو مشر دی. زما په خیال نوم یې جاوید صدیقي دی. هغې زه نه پیژندم خو هغه ما پیژنده. د ژوند تیرولو لپاره مې باید یو څه کړی وی او د مولوي صاحب هماغه یوه جمله مې په غوږونو کې تاوېده. کله چې په دروازه کې ما د مولوي صاحب څخه بخښنه غوښته، نو ما مولوي صاحب ته وویل چې د کورنۍ زیاته سزا ما ته راکړه. خو د هغې د خولې څخه یو پټ رښتیا راووتل چې ما ته یې ویل ته خپله څوک یې؟ د بخښنې حق صرف هغه څوک لري چې هغه خپله پیژندنه ولري. ته خو خپله د هغو خلکو محتاج یې چا چې زما په لوڼو باندې تورونه ولګول. په تلو تلو کې هغه په خوله څه ګزار راکړی و او رښتیا یې هم ویلي و. زه خو خپله د دغه خلکو په ډوډۍ ژوندی وم. نو ما څنګه د هغې ټولو لخوا بخښنه غوښتلی شوه؟ دا ټول عمر ما پرته د ځان پیژندنې تېر کړی و. یوازې د امجد رضا د زوی په حیث په ټولنه کې چې زما څومره عزت و، هغه خو په اصل کې د بل چا لپاره و. خو اوس مې د خپل ځان پیژندنې هڅه پیل کړه. زه به اوس د مولوي صاحب سره هله مخ کېږم تر څو زه امجد رضا خپل شناخت پیدا کړم. سټیشن ته په رسېدو مې د جاوید صدیقي پوښتنه وکړه. په خوشبختۍ د هغې دنده اوس هم په خپل ځای وه. د صدیقي دفتر مخې ته یو څوکیدار ناست و. د هغې په لاس مې صدیقي ته یو خط ولېږه. لږ وخت وروسته یې زه دفتر ته دننه وغوښتم. صدیقي یو چاغ او د لوړ قد والا یو معزز شخصیت و. خپل سپین ویښته یې خوا ته اړولي وو. په سترګو یې عینک یو قلم یې په غوږونو کې ایښی و. په پاڼو یو زغلنده نظر واچوه او ما ته یې وکتل. ښه جماعت صاحب، ته د کامران ملګری ووایه زه ستا لپاره څه خدمت کولی شم. ښاغلیه، زه بې روزګاره یم. که څه کار راته پیدا شي نو که یو وړوکی غوندې هم وي. صدیقي سر راپورته او بیا یې ما ته په غور سره وکتل. ښه نو دا خبره ده. ما فکر کوو چې د کوم سیټ خپلولو لپاره راغلی، خو صاحب له شکل څخه خو تعلیم یافته ښکاري. ستاسو د سوي سره برابر موږ سره څه کار پیدا کیدای شي؟ څومره درس دی ویلی دی؟ کله کله خو دا تعلیم هم انسان لپاره د لارې خنډ ګرځي. خلک خو تا سره همدردي لري خو تا ته کار درکولو باندې شرمېږي. ما مخکې له ځان سره دا پرېکړه کړې وه چې زه به د تعلیم او کورنۍ په باره کې چاته هم نه وایم. بس ګزاره کوو، تاسو ما ته هر قسم کار راکولی شئ. زه په ډېر غټ امید ستاسو خوا ته راغلی یم. صدیقي یو ځل بیا ما ته په غور سره وکتل. زما په خیال د تعلیم په خبره یقین رانغی، خو بیا یې راڅخه د تعلیم په باره کې پوښتنه ونه کړه. بار پورته کولی شي؟ هو صاحب. هغې په میز باندې ایښودل شوي زوړ زنګ باندې لاس کېښود. د رنګ اواز اورېدو سره د دروازې چپلاسي د پیرې په شان حاضر شو. صدیقي صاحب ورته امر وکړ غپورې یې ما ته راولېږه. چپلاسي د ښه صاحب په ویلو سره سره وخوځوو او لږ وخت وروسته په عمر پوخ خو له بدن څخه ځوان سړی کوټې ته راننوت. په اوږه باندې پړی او سوري کمیس. هغه کوټې ته په راننوتو سره مړاوی شو. یعنې هغه د صدیقي صاحب ډېر احترام کوي. غپورې راننوتو سره سلام یې واچوو. صدیقي صاحب سر پورته کړ. ښه غپورې، ستا هغه همکار ملګری راغلی که نه؟ ښه، هغه د طیب زوی چې تېره میاشت ناروغ شوی و، هغه لا تر اوسه موږ ته خبر نه دی راکړی. یو دوه حرامخواره دي چې هغه هم موږ ته رخصتیانې کوي. ما یې لیست جوړ کړی دی، سبا ته به یې تاسو ته درکړم.
دا خو معلومه شوه چې غپوري د ټول کارکوونکو مشري په غاړه درلوده. صدیقي صاحب ورسره زه په موقت ډول د کار کولو لپاره برتي کړم. غپوریه دا حماد دی، نن څخه وروسته به دا ځوان ستا د لاس لاندې کار کوي. د دې کار لا موقتي دی، د دې کار به وګورو نو بیا به پرېکړه کوو. غپوري په حیرانتیا ماته د سر څخه تر پښو وکتل. زما په شکل کې اخر څه و چې دې خلکو ماته د کار کولو لپاره زړه نه ښه کوو. اول صدیقي او اوس غپوري. صدیقي صاحب راته پتلو کې ویل چې هر څنګه مسلې سره مخ کېدي نو ما ته هر وخت کې ویلی شي. ما هغه ته وویل چې اوس مهال زه د اوسېدو لپاره ځای نه لرم او یوازې یم. صدیقي غپوري ته وویل چې هغه انتظار خونه کې ورته د چپړاسیانو سره یو ځای پیدا کړه. اوس خو د اوړي ګرمې شپې وې نو کوټې لپاره ضرورت هم نه و. غپوري له ټولو څخه مخکې ماته د کارکوونکو سور رنګې جامې راکړې. زما لومړنی شناخت حماد 130 نمبر مزدور. دلته ټول کارکوونکي د نوم سره نه بلکې د نمبر یادولو سره پیژندل کیږي. زه هم اوس یو شمیره وم، حماد نه، صرف یوه شمیره 130 نمبر مزدور. دا خو ښه هم و، که چیرې مې په تذکره کې نوم حماد نه و نو کیدای شي ما خپل نوم هم بدل کړی و. د هر ریلوي سټیشن یوه بیله نړۍ وي، یو بیل ماښام وي. ما صرف په هوایي الوتکو کې سفرونه کړي وو او د ریل سفر مې یوازې د لندن غوندې ښکلي ښار کې کړی و چې د هغې ځای ریل د دې ځای د الوتکو څخه غوره دی او په خپل هیواد کې ما لا تر اوسه کوم ریل لیدلی هم نه و. د تقدیر څه پرېکړې دي چې نن زه د خپل ښار په ریلوي سټیشن کې د یو بار وړونکي په حیث کار کوم. نن ورځ 2 نمبر ریل ولاړو. غپوري زما په اوږه لاس کېښود او ویې ویل مخکې شه ځوانه، زه خپله مزدوري وکړه. خدای دې مل شه. زه هم د نورو کارکوونکو سره د سامان په پورته کولو بوخت شوم. په دې ورځ ماته په لومړي ځل دا معلومه شوه چې یو بار پورته کول څه ته وایي او بار پورته کول څومره زور غواړي. د 2 بارونو وړلو وروسته مې په ځان کې د 3م بار وړلو توان ونه موند. غپوري ماته په غور سره کتل او ځان خواته یې وغوښتم او په خندا یې راته وویل ولې ځوانه، داسې ښکاري لکه چې مخکې د کوم بار ته لاس هم نه دی وروړی. نه زما عادت هم نه دی، خو ته فکر مه کوه، زه به خپل کار تر ماښامه ختم کړم. غپوري زما لاس ونیو او زما ورغوي ته یې په غور سره وکتل او ویې ویل هو که نه، د غپوري نظر کله هم دروغ نشي ویلی. دا لاس خو د قلم او کاغذ نیولو لپاره دی. دا ته د خپلې ځوانۍ سوځولو لپاره چیرته راغلی؟ زما وروره، زه له دې ځای څخه لاړ شه، که نه یوه ورځ به زموږ په شان په بار وړلو کې د ځوانۍ ګل دې مړی ویشي. په خپلې ښایسته ځوانۍ دې لږ رحم وکړه. ما له غپوري څخه خپل لاس په مسکا سره راکش کړ او بیا مې خپل کار ته دوام ورکړ. هغه بیچاره ته څه معلومه وه چې د دې ځوانۍ خو د هغې خونکارې په لومړي نظر سره سوځېدلې او خاورېرې شوې ده او اوس خو دا لوګی صرف د هغه اور د نښې په څېر له سینې څخه پورته کېږي. په کومه ورځ چې یې په ایرو کې پټ اور هم مړ شي نو په هغه ورځ به د سینې څخه دا لوګی هم ورک شي.